السلام علیکم شر الافترګ پسترګرالو دادیان ورسین د امین خلو خاتم نه چې چاته نه بس پټ کړی دی او د این ګل زوی دی یاګې د پاره د موش خاتم کوو ته ځکه چې یاګې نه روزګار بس چا بوتلی دی او پټ کړی دی ته نه نو هغې د پاره د خاتم د بچی وکړو اب ورته دوام کړي چې چاته نه پټ کړی او کوری صاحب ته مې هغه ورکو دوا به کوری صاحب کوي کوری صاحب د موږ ویره دی انوره هغې نه چا بس په ولایت کې پټ کړی دی او انګول بیا دی پوه شوې نور ورته داسې دوا وکړه چې غلوم باندې لږ تارس راشي ورته دې ته بس واپس کړي. الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. یا الله دا کم ختم چې وشه په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. دا کم تلاوت چې وشه په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. دایان ورسین با این گل زویا چه ده این گل مزوای ده امین خیل و یقی پار خصوصی ده ختم وش و دعا تو که چلای ده نور مال حفاظت و فرمایی آمین ده گارت نچاب بوتل ده یا الله ده کسان تا هدایت نصیب کی آمین تو ده مال ارتا بخیر و پاپیت سری واپس کی آمین یا الله ده خلقو تا هدایت نصیب کی آمین یا الله ده سی خلقو تا هدایت نصیب کی آمین ده هدایت به قسمت کنه یا الله کم خلق چه مسلمانان تا تکلیف و رسی یا الله نیست و نابودی کی آمین یا الله مخدز کی نے بیا پناہ کی آمین یا اللہ نور حفاظت او فرمائی آمین یا اللہ دے ہر طرف نے حفاظت او فرمائی آمین جاغد مال جان دے بچو دے ہر سے حفاظت او فرمائی آمین اور چدا بس قسمت اگلی کنا پریشانی مصیبتوں نے یا اللہ پخپل فضل و کرم سے ختم کی آمین یا اللہ سمرا مریضانی ٹول تا شفا کامل اج لا مستمر او نصیب کی آمین یا سمرا مردگان یا اللہ مغفرت نصیب کی آمین دنیا منور معطر کی آمین مسجدین حسد نے اوسا کی آمین پسند شر نه اوساتی آمین دشمنه بده نه اوساتی آمین جیلون عدالتون و اسپتالون نه اوساتی آمین یا الله حسین و حسد نه اوساتی آمین ظالمان و ظلم نه اوساتی آمین یا الله دی عزت دی حیا دی پاک دمنه ولا جوند تو نصیب کی آمین دی عزت او دی بے حیا دی جوند نه اوساتی آمین یا الله حق علی فراخ روزی اور تو نصیب کی آمین بے حرام مال نه اوساتی آمین دی اطاعت والا زندگی اور تو نصیب کی آمین یا الله دی معصیت دی زندگی نه اوساتی آمین یا الله بچی نے کمال و صالحین کی آمین بچی دینا فرمانے و بد عملی و نو ساتی آمین بچی کو دیوالدین نے پر دنیا و آخرت کی ستر و اخوال و غرزے آمین یا زل بیا دے دعا کے دین و رسین بو ایتاج دے تخپل مول پر خیر و فاقیت سری کا ہر چاہتا نہ بوتلے دے واپسی کی ورتا آمین یا اللہ زون نارم کے جدت تخپل مول واپس کی آمین او یا اللہ دے نور مول حفاظت و فرمائی آمین یا اللہ دے نور مول حفاظت و فرمائی آمین ہر طرف میں حفاظت و فرمائی آمین صلی اللہ علی النبی کریم و علی و اصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین آمین بای داد انور حسین دے پارا خاتم مو شو بستنا چا پٹ کڑے دے اگے پسے دوام مو کا پوش جی چا تن بس بوتل دے لے کہ اگے خود کار روزگار بس تے نو دوستانو دا نن چے تاریخ تے لسم تاریخ تے دو لسم میش تے 2019 تے نو پدے کہ مو انور حسین تے دا خاتم کو سے بیا مو کو پاس ٹائم مو کو زکہ جدم مو شو مانو مغادی او ای جی دے دے پارا اللہ تعالیٰ چی کم دے دے پا آگا کے دیر اثرات ہے چی ویلی چی توہو الماز راتی ہو پا مبتی سے میں دا خاتم ہو کو ورطا پیر جنور سے ندا تا خاتم ہو و دے تا چی کم شیرینی دا بورتا زمارا وڑی دا حاب دے ہو کی زکا چی تو دے واسطا سکی دے لونو آمی آتا وڑی دی پوش بے و بس مبتی سے پا دا وگانو کی زکا میں دا تا خاتم ہو کو چی تو تا ای اخفل خاتم پاتا ولی گی و اللہ تعالیٰ دے اگو خالگو تا پوش پہلے دویات ویر کی دینی کے چی کم سیز دے گلی وی یہی چی سوال ہو کا خو غلام ماں کا مقصد دگی چی انسان تب کار دی جیسے چیز دے لگی جو سوال ہو کا خپل ضرورت پہ انسان پورا کی نو بے ورتہ دی میرا بانے سا واپس کی خوچے دا سے وہ کہ گان راسی وہ مسلمان تو خود دب کار نہیں دیجیے مسلمان عمدہ سے ہو کہ پیغمبر علیہ السلام ڈر پمینا محبت واقع تیر کرے دے دو دین چکم دے دو ڈر پمینا محبت را کرے خو اللہ تعالیٰ دے مجھے دے پیغمبر علیہ السلام بسنتی طریقے عمل دے مشتول ہوتا رکھے زکا چی دنیا پانی دا یا بش پہ تک والا عمر بھی یا بابیائی یا بو نوی نه دغه د پاره د خاتم چې موږ وکړو هغه غلو ته مو خصوصي وکړو چې چاته نه بس بوتل دی نه لا دی هغه ته هدایت ورکړي وکړي هدایت نه ورکړي نو بے پروردګار دعا افشنه دی یو جانات ته یو جانن دی نو بیا د شفاعت ورکړي چې د هغې نه راوتنه پوه شو عمر به تیر شي و د هغې خندک نه راوتنه نشته نو په دې دنه بس موږ هغه اخلو اجازات اخلو خو چې کوم ځای وخته مو خوشحاله ساته آباد مو ساته و مفتی صاحب بس تا اجازت دن آخر و سلام بیا بدین با شیرینی که و سلام.